طورخم کې درې تنه د جعلي اسنادو او ټاپو سره نیول شوي دي. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. کو چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو د تازه پر وخت د خبرونو مطالبه لپاره در سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د طورخم ګمرک مسؤلین وایي چې په دغه ګمرک کې درې تنه له 1500 جعلي اسنادو او ټاپو سره نیول شوي دي. د طورخم ګمرک امیر انجینر مسلم خاکسار وایي چې د یاد ګمرک د منصبینو له لوري درې تنه چې غوښتل یې 1500 جعلي اسناد د پاکستان هیواد څخه افغانستان ته راوړي نیولي دي. همدارنګه ورته وخت ورسره درې جعلي ټاپو ډیزاینونه هم نیول شوي دي چې دوی غوښتل په دغه جعلي اسنادو او ټاپو ډیزاین باندې صادراتي اموال په غیر قانوني ډول پاکستان یا بهر ته انتقال کړي. د خاکسار په خبر نیول شوي کسان د طورخم استخباراتو مدیریت ته د لاپلټنې او تحقیق په موخه سپارل شوي دي.